روپے ریٹ تے ہمو 200 روپے دے ډیر زبردست یخی روپے دی او صفام دی ګوره کته ش ماشاء بادام پر ایستلی ښا السلام علیکم کتونکو زیم بلال خان شینواری ولاګز نا کتونکو اتوار ورځ دا او کته ش روسته یو ګاډی کې ماشومان او مونږ تر زامن او دامي ورونه دا او دی بل ګاډی کې ټول وای چې ګرمي ډیره زیاته او سوینګ پول هم بوزا نو سوینګ پول بم زتا ستو خو ما چې چا هم سوینګ تزړه کیږي نو څنګه ځي کې بلام بای په 400 روډ باندې یو زید الټا پرایوټ زید له درکې سپیس خپل منځ کې فیملی چې څومره کسانی او لمبلې شیلتا نو راځي اغزیل ورزو تاسو ته به خو او بیا تاسو رایم راکې چې دا ځای څنګه دی موږ سره اوسه راځي دا زه ګاډی ته خېجم رستا عثمان ګاډه نو بسم الله کړو څوک دی ماشومان السلام علیکم دا غړی تر وخت ما سره زویب دی او ایوب دی رایل دی سعد دی او بل څوک دی محمد دی او شعیب دی او نور سره ما ملام ټول ماشومان دی را سره راځي چې په ورزو دا دی د 400 روډ ته بواوړې چې څوک هم راځي نور لیار ام تلی چرګانو چوک پلم شته خو دی لیار باندې ززم ځکه چې ماته دا ځای نږدې ده مخامخ ارباب نیاز سټیډیم دا 400 روډ ته وروتو او رائټ پله بزو دا ده واپس هم یو ټرن واسته اوس بدلتا ترن واخلی دا سی بزو دا دی رانو تو دی ریا تا چرتا رینگ دی چھتا دوختر آپ امان لی ورکا دا دی اوڑو کا اسٹاپ امو کرا مو چی دلتا امونر وخلو ایندو آرام خرد سگی نو خوان باو کا پویشو دا رالو السلام علیکم څنګه روجانه خې جوړی ټیکې خې جوړی مدای دا بر وخلو روجانه 100 روپے ریټ ده همو 200 روپے ده خا او سیندری ده څومره زوی به بس ته مدای مونې را لا وچول او دوی دواړي نو بس دینه به خوان دخلو مهرباني رورا دا چا کوم را لراک او بس ورګو راځه بس بند کړه بند دا ده روغ رسیدو هیریټیج ویلیج نو ډیر ښایسته ماحولی نور نووز د خیره نه رش نشته ما په خیال رش نشته نو ورځو تاسو ته یو خو څنګه ځای ده دا کته ش ډیر خسته ماحول ده مو بلاندې زو غنی سره به خبرې کوچ څه کی سال تعالو نم دي خاص تا پاره دي و زنګ اپ کی هل ته مونږ نور ما شو باندې راځي چې ورزو چې څه کی سال څنګه چل دی خیا جوړ احسن السلام علیکم غنی ډیر سخت ځان خسته کړی غنی څومره ټایم دی پکې دا خو ډیره بده حقتونکو دلته ټویل لګېدلی او دا اوبه راځي او ډیرې زبردست یخی اوبه یې دي او صفا هم دی ګوره کته شي نو دیزی آنلاین بوکینګ نشي چې پرین باندې بوکینګ کې راشي په ټول دوه ځایونه ورسره یی چې دیزی ته وګ پورا کولای شو دیزی نه ډیر وبدي ته نه شو پورا کولای دا چې چا ځای دی کنه دا ډیر خسته کار کړی چې پټی هم کړلی دلته باقی وبې په ټول ځای او سوینګ پول باندې هم روپۍ ګټي نو دا چې چا سر داسې باغونه او دای کنه یو ډیر ښه اپورچونټی دا دغه لپاره چې پیسې هم ګټي او خپل روزګار هم کوي ځمداریم کوي دا کته شي پټیو دائم کرلی سامان نو دا نو
دا ماشومان می ولاګ ګوري دلته تقریبا یو ګنټه انتظار مو کنه لګیا دی ما ولاګ ته ناست دی لنډی هوټل کې ما په خیال باران شوری دلته وریځ رااله تالو کې مو ځنګله دلته ماشومان او دغه پراغم شته تالو نه و ده غټ او پارا ټال شته دا ماشومان مستالو کې ځانګي هلته محسن ځانګي محسن او مضبوط تای دا دی رانو وته او از راته وا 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 دا اوس لک خاص کتونکو ډیره زیاته مزه کا صفه وبړي فریش وبړي ډیر یخ وبړي او ټول انجوای کو او مون سره اوسه راځه څنګه مچ تاسو ته ویلو چې ورځ رالی نو لنډی کوتل نه ما ته مور ریو نه کړ چې باران دی او بس دا یو صبر دای باران هم شروع شو درځ دغه په شروع ته ډیر مزه کا الک لګیا دی ډیر مزه یو سخت خسته هوا لګی باران شروع دی او سمین کول مزین دی موسم ته کته شه ډیر زبردست موسم ده او دا ده روت دا نور کسان وره لدی ټیم رااله اګه دونکو رالو نو ډیر مزه لامباو کاو کوم ډیر زبردست فریش وي ولکه وګور څه فریش وي او د ماشومان وو نوې چی لواړه خرو غزای او تسپینو میا او باران شروع ده بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم الله اکبر زری ټیسټ کوم بسم الله چې مزه شته کنه بیا څو چې مر سره ولاله لاله لاله واټر میلن نو خره دا څه وکړتا دا څه ورته وکړنو بسم الله الرحمن الرحیم بدای ما شومان باندې اول تقسیم ته ځکه چې ما شومان داسې کنا بار کته شه باران شروع ده او دلته لګیا دی سنه موړ شو کنه یاره سخ شو کې اندواړې نور پکار ده یاره ډېر شو کې ماشاالله خو بس لګیا دی ماشوم ته شه ډېر مزه او کوم لمبل او بس واپس یې کړو ورته روان شو او مازیګر اذان مو شو خو په سر روان دي کتونکو دا دی دلی رالو د ټولو وی چې دلته دا کباب خونو مشهور کباب دی نو مونږ نه خورلی کله د
استرخان چپلی کباب او ورزو ټول چې رختیا مشهور دی او کنه مزه یې شته کنه تاسو ته ویزو خو ټول د ورنوته. السلام علیکم. ندای رالی کینه استرازا خو بابا خوند یو کړه بس مزیم وکړې نو خوند یو کړه دا کباب رالی د خیر له بس غټ غټ روټیم دی ور سره غنی دا چا وژړول اوه ماشاءالله بادام هم پر ایستلی ښه کتونکو دې مستری خان کباب نه روتو ټیسټ خو مې خوښ نه شو. عثمان غنی راته ترز ډېر صفت کړ چې ښه کباب یې خوښ مې نه شو خاص او بس دا دی کور ته روان یو نو څو لارې شارټونه ارته وخمو بلاګ به ختمو نو موږ له اجازت راکړی انشاءالله سی یو نیکسټ بلاګ تر دې پورې الله په امان.